السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زین ساسر اور ساسر ملگر عبید خان ہم تاسو پورے عبید اور ویلاگ نازم ملگر چنے نے ویلاگ شروع کو ویلاگ جے جنا سٹارٹ کو نن جے دا خیر سرا زون دا کزن وعدہ دے او مے جن ساسر دی وعدہ دا ویلاگ شریک ما دا ویلاگ بڑے زیاد خسترا جی او دا ویلاگ تر خیر پورو پورے د خیر سره اوس چې دی کم سامان مامان هر څه سره چې دی ډپول به غواړي نو لاول به کار کول غواړي بیا به وروسته چې دی ویلا کول غواړي مونږ ورته کار مارو وکړو کسان مسان چې دی واده ل راغلی دي ته خدمت نیدمت نه کوې شاکر خان څنګه چللی خدمت نیدمت نو سبا خیر بابی انشاءاللہ پا دوی مورد پا ویلاگ با اسٹارٹا ہوں سار نبا خیر بیا اسٹارٹا لو نو ویلاگ لا سکیپ کوئی ما سبانے مورد با سرم مگو رہا ہے حمل کرو دا خیر سارا دو وادا چی دے دوی مورد اسٹارٹ شوا نو بیگا چی دے دیر زیاد کار مارو آو ہر سو کول کارو نی نو چی دے سہر سو دا خیرام نو وس وجه جامی مامی بدلو کو او ځان سټ ډرسټ وکړو مې دا غوښنه په سده سره سر زمينه لګي تا جامی مې نه هسه چې دې سټ اپ وشو ما چې ځان تیار کو او چې دې اوس په دې موږ جن جوړو ډولای نو جګل ډولای راو دا نه پس په بیا نور سره کارما او پہچان ما سره کوم داود ورته نو اوراځي نو دا ویل تر هغه په ګورې دا نه پس ډولای راو دا نه پس سره دې مې نه ناو کے رازی پتدم رو رو پلو نوشن دے پلار چڈو لے رازی بس جوڑ کے ناو کے رازی پتدم رو رو ناو کے رازی پتدم ملکڑی ٹولی نن محفل تپسیا لے رازی بس جوڑ کے نناو کے رازی پقدم رو رو نناو کے رازی پقدم جلدی جڑے دا ہری دیری کی با غلی سے ٹپ مٹا کی گئی اس بولے دل جڑے سامان مامان نڑو دا بولتا لاولو
نه راغنه پس دا ورته برابر شنه نور کارونه مارم نو ورته مو ختم شول واده مادام سیټ اپ هر څه وشو کارونه مارونه ټول چې دی وشول ډېر زیات کارو او ستړي پکې هم یو نو دا هرڅه دې سې واده سې دغې په هغې کې ډېر سړیوالی ځکه چې میلمانه راځي خپل ملګري ملګري دا ټول راغلي د هغو سره ناست پاس یو بهرحال ما او علاج به هم وکړو ما بل چاله موبایل هم ورکړی اوسه پکې ما ویډیوګانې وکړې څه نورو کسانو وکړې نو ویلاګ چې دی هغه سره ته ورسولو نو امید ہے کہ دا ویلاگ بہت خوش ہے نو خیر کہ زمانگ دانا نینا ویلاگ بہت خوش ہے نو ویڈیو سر لائک ہے اور چینل لوگ سے سبسکرائب کریں پبل بلک کے بینائی کو دزار خان ساتھ ہے اللہ حافظ